پاینیر کې چل پخپل نوم دې کنه بلچا بلچا پترو باندې دبل دبلچا نو دریم کس باندې کار مکو کنه پنا زکه شوې ده ټول په دریم کس کار کې ماتر دې ټول خلو وشلې ده لږ په نکوم په دریم کس کار د دې ټول ټول ټیک ټاک ولا راته خلو وشلې ده زنه کوم په بل اکاؤنٹ جوړ کوم که څه وایې وکم خپل پاینور جوړ کړه دا پاینور دې که څه شي دا اکاؤنٹ خپل جوړ کړه نه پتا څه چل شوی دا ستا خو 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 تا کړای خو چل ته پورته خو نوم دې دې په ځای پچای جوړ کړه ځان خپل زما ایډی کارت نه هدي کارت نه مړه دا کار دې بد کړو افغانستان باندې خلک پلار دې نشته رور دې نشته لار مم نشتا مور مم نشتا سو کودا نو گفتنگ هم تینه کی کی کانا گفتنگ خوما کمانے پا گفتنگ سکے نا مد ٹک ٹاک بند کڑے دے کانا اب ہر سے بند کڑے دے کومنٹس باکس ہم بند کڑے دا داتا سر آگے کس گوتا کڑے دا داتا سر داگے کس گوتا کڑے دا چاچی دا پاینیر اکاونٹ تالا داگے کڑے دے ٹولا گوتا رس آگے کڑے دا نو هغه د ابوبکر هم بند دی که نه ابوبکر په تندر وله داسې کار دی چې تا لی بند کړی دی دا کس ته سره ګوته کړې ده څلور کسان څلور ګلان مونږ خو ځان لکو مونږ په کې بل مونږ ځان لار سکو په خپله په بل چای نه کوو څلور کسان څلور ګلان قربان چا چا سره ګلانې دوه کسان نور مننه قربان د ټولو دوه جهان مننه یار دسته کې دوه ګلانو لیکي دسته کې قربان دسته کې دوه ګلانو لیچا چا سره ګلان قربان سمره کسان نه بدل بدل ګلان یار دسته کې پلیز دسته کې یار دسته کې دوه ګلان دوه ګلان ګلان نشو وای دبل کلاس کې ورته نه نه بزلاله زمیش شو ځه زکیا ویلکم دې ځان کنه یار زمیر پلی کا یو په درې حسابي پلی کا ترپل دی لیډ ورکې قربان ټول یو دی په شریک باندې لیډ ورکې ترپل دی ترپل زمیر مننه یار اکرام خان ویلکم دی جار زم مننه قربان ارمان خان مننه دو جهان مننه قربان قدرمن شټول یو زلګ لګ مېده مېده خان ته په ما مسخري کوي خانه ڈبل ٹیپ خالی لگتی اس کے قربان ٹولی ہوئی پر شریکا شفیقہ ویلکم دے ممتاز افریدی ویلکم یار دمانگا لیڈ دے روز تا پاتی دے داغی لیڈ مخ کی شو ٹولی ہوئی لیڈ ور کے قربان پر شریکا ٹولی ہوئی پر شریکا قربان لیڈ ور کے ابو وهاب ویلکم ابو وهاب ویلکم ابو وهاب استاد اوس روغ راته اوس صحت مند شه الله دې ژوندې له بس سر روغ جوړ یو ژوندې الله دې صحت مند لره مننه ویلکم وعلیکم السلام قربان ابو وهاب قربان ټول یو په شریکا لګ لګ لیډ ور کوي کینه په کلر دغه تل کینه خالی د ویلکم دی من نه قربان ابو وهاب دو جهان من نه قدر من شي روزی روزی خان ډیر وخت پس راغلم کنه یار ویلکم دی قربان اے اچ ویلکم دی قربان اے اچ ویلکم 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 یخنی شو ډیر زیاته ټول یو ځ قربان لګ لګ ډبل ټاپ کوي مننه اکرام خان اکرام خان دو جهان مننه جاوید ویلکم دی قربان قربان ټول یو ځ لګ لګ ډبل ټاپ کوي
او صرف دا لايف تيك تاك کې کنه نور څه اکاونټ خو دې نشته لري بل څه اکاونټ نه نه صحیح ده مننه قربان جار دي شم ابو وهاب دوه جهان مننه قربان قدرمن شي الله دې خوشاله لره ژوند دې او سي صحت مند او سي راته صحیح ده ما تا یو دوه ویډیو می اچول هفته کې زه چې د لایف رازم زما مازغه دې جګړو تا دومره شارټ شي کنه ما اوسله ویډیو ستم نشتا د لایف بيخي مازغه نه ختموي انسان زنن 17 ورځې پاس راغلم 17 ورځې چې چا سره جګړ در سره کې جګړ واله سره مېس م کو کنه نو نه کوم ما خپل ټول بلاک کړی دي جګړ واله سره مېس م کو ما ته بیگا د غره واچو غسه دې غتا سره چې بډې راتلو ارمان نو ما هوټل مل خپکی ګم مل ما سره سوک شته نو مل تا سره تړلې کس ناشتي او مل زه پنیشمنت نه شم کولای مل دړ زور مې نشته ایسته کوشو ما کاغه ور سره جنې ناشتي نو مونږ زلیلوي چسکی آلی آ وا وا مل زمونږ دړ زور نشه سم په سکور کړه ښه شو مل سره باندې بیا تاسو پنیشمنت کوي مل زن نه کوم د سره ګم هغه سره غروډي کس ناشتي کنه بس درز لز زره او تپلې کی درز لز زره او تپلې کی شاور ما بل خیر دی خیر دی خیر دی خیر دی خو عمر دی ډیر شوی د کمې پورې ویلکم دی ولی مننه نو دسې پندا خو مونږ خو انساني سره را باندې تاو کو مړې نه نه مکا اخوا شو دی خوا شا اخوا شو دی خوا شا نه نه مکا په لازم د سنا نه پوهیدم چې ما څه پنیشمنت به ما بکوله زه نه پوهیدم اه حضرت ویلکم دی نور ویلکم دی زه غوته اوس پوښتنه دي د کسه سپورټ ډېر دی خوده دي کې کنه کړ یو لاکھ ویورز ورته نه سي زاغه سره گیم نه کوم په ویورز به زه سو کومه چې مونږه خمبيره کی چې خمبيره جوړه کی اته خو ما سره سپورټ نه یالم زی به ویلکم دي دا حسنه او کنه دا حضرت نور ولی جاړ دي گایز ګلان ولی ګلان ولی چې ډبل راسي ګلان ولی یار نه ډبل ټیپ دی نه ګلان دی ګلان ولی لږ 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 ګلان ولی چې ډبل پکې راشي گایز ګلان ولی چې ډبل راسي ګلان ولی اکرام من نه قربان جار دي شم ویلکم دی افغان ویلکم من نه قربان د ټولو دوه جهان من نه زمير رقیب جان ګلان ولی قربان ټولیو چې پښینې قربان لګ لګ ډبل ټاپ کې ګلانو لې ګوره ګیم مزه کوي مقابله مزه کوي خود سي خوم نه کنه چې ته اوس دې سړی له پډغه را ورشه چې هغه د لخر مات کی نو دې دا خو د سیم خو نه کوي چې اوس مونږ ته خپوتې چې دې مونږ له لخر ماتې مکمل نو نه د پکار چې هغه سره ډغه را وغه دا خو دا قربان ټولیو چې پښینې کلی ورګي سلام علیکم سلام مړه د مونږ ته ډبل ټیپ تاسو نه کوي ظالمانو لګ لګ ډبل ټیپ وکړي قربان مننه د ټول په جهان مننه ګلانو لې ګایز ګلان ټول یو ځای په شریکه قربان لګ لګ لیډ ورکړي ګل رخصار ویلکم دی مننه قربان د ټولو دوه جهان مننه لیډ ورکه یار لیډ ورکه ډبل پکې نه راځي یار دا څنګه چل دی بیا مې شو مننه ډبل ټاپ نه کیږي زکا خان ما ته خو نه وزارو شو نه زما خو 31000 دی خو ما پهلم گیم کوله ما خوس موبایل کولاو کړو مننه قربان د ټولو دوه جهان مننه
چرته پیکې میچ خو نه کړې اے پی مونږ دلته سپورټ نه پیکې کې بس سپورټ وي دغه خبره ده چې 20000 سکوره مې په پیکې کې واه تا څومره پیکې کې ستا زیات نه زیات څومره سکور شوی زما 3 لک او 3 لک ماشاءالله دا ته پته ده زما ته تر اوسه پورې ازمریم نه دی پلی شوی ما دا دا زه نه ونه به اے پی دا زه نه ونه به دا سم په خدای ته دروغ وایم ولې به دروغ وایم ښه تا ازمری نه دی لیدلی ښه مړ هغه بس ازمری خوند کوي خو چې هغه رامنډې وخي هغه ازمری خوند کوي هغه خوله چې وازه کي دا خو زه نه منم زه هم تا ته به دومره ازمري پلی شوي ماشاءالله ته خو ښه ښایسته مې او خلک خوښوي نه دی شوی ما ته پلی کېږي هسې پلی ما ته کېږي صحیح ګرمي مې کېږي دا چوله بند ده جام ته خو کوم جمعې کې خو هېڅ بیخي انسان زړه زور ختم شي که نه نه مړی مونږ سره شکر دی خو نشته صحیح ده مننه که ته بل چا سره ګیم کې واشه زه وکړه خوشحاله اوسه دوه جهانه مننه قربان لا مننه دوه جهانه